ستوري او چا په سرو سترګو په تنور کې ډوډۍ پورې کړله بلې لمبې دي او تویږي په لمبو کې ستوري او هغې د اور په لمبو پیانو غږوله لکه هغې د اور لمبو ته داسې خوځولې ګوتې نن چا په ژوند کې پړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په څادر کې پټولې ګوتې د دغې د اوسۍ نه دی یو خدای خبر بل زه زما د بېوسۍ نه دی یو خدای خبر بل زه او د خدای په تنهایۍ باندې تمام جهان خبر دی زما د تنهایۍ نه دی یو خدای خبر بل زه د خدای په تنهایۍ باندې تمام جهان خبر دی زما د تنهایۍ نه دی یو خدای خبر بل زه او د رنګ د زیړېدو سبب زیړی خلکو ته ښایم د زړه د بیمارۍ نه دی یو خدای خبر بل زه او په دې جینۍ پیریان نه و ملا صاحب دروغ وایي په دې جینۍ پیریان نه و ملا صاحب دروغ وایي د دې له خودکشۍ نه دی یو خدای خبر بل زه او په دومره مینوالو کې په دومره شاعرۍ کې زما د بېکسۍ نه دی یو خدای خبر بل زه سلامونه ملګرو هیله ده چې ښه به دا مهال کلي ته راغلی یم دغه لړه چې کومه خوره ده تاسو لیدی شئ سهار دی غوښتل مې چې د سهار کې د ملګرو نه څه شعرونه ریکارډ کړم نېزګل صاحب مې هم کلي ته راوستی دی ځان یې داسې کلیوال جوړ کړی هلن کې نور ښاری دی همدان صاحب دی را سره د دې سره چې دی نو انګار صاحب دی او بلال فردوس صاحب دی را سره غوښتل مې چې هر ملګري نه یو غزل د همدان صاحب خبره د یاد په توګه ریکارډ کړم او بیا به یې له تاسو سره شریک کړم فردوس صاحب څه شعرونه را سره شریک کړي وا به عمرو ډېره زیاته مننه فردوس صاحب خو تر اوسه پورې خپل شعرونه نه مړ زما شعر داسې دی چې هغه ته یو څو شعرونه وویم غزل نه مخکې چې لاسونه ستړي کړم رانشي په لاسو کې ستوري لاسونه ستړي کړم رانشي په لاسو کې ستوري اوس هم نادان یم رانیسم په اوبو کې ستوري لاسونه ستړي کړم رانشي په لاسو کې ستوري رانیسم په اوبو کې ستوري او چا په سرو سترګو په تنور کې ډوډۍ پورې کړله بلې لمبې دي او تویږي په لمبو کې ستوري چا په سرو سترګو مننه په تنور کې ډوډۍ پورې کړله بلې لمبې دي او تویږي په لمبو کې ستوري او اسمان خو بیرته د وریځو جامې واغوستلې چې څومره وخت باخلي بیا په راختو کې ستوري مونږ ورته ځمکه اسمان نه کو مونږه پوهه نه شو زمونږ نه خاورې شویري شو په کوڅو کې ستوري بل څه ویم دانیل بل خوب په خوب کې مې بېواره رپېدلې ګوتې چا خاپیرۍ له مې په زلفو کې راښکلې ګوتې او ته د یوسف ته ذاته وې نه زه د مصر ومه خو چې ناڅاپه مې لیدې ما به چیچلې ګوتې ته د یوسف ته ذاته وې نه زه د مصر ومه خو چې ناڅاپه مې لیدې ما به چیچلې ګوتې او هغې د اور په لمبو پیانو غږوله لکه هغې د اور لمبو ته داسې خوځولې ګوتې هغې د اور په لمبو پیانو غږوله لکه هغې د اور لمبو ته داسې خوځولې ګوتې نن چا په ژوند کې پړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په څادر کې پټولې ګوتې نن چا په ژوند کې پړومبي ځل مننه نن چا په ژوند کې پړومبي ځل مزدوري کړې وه نن چا د مور نه په څادر کې پټولې ګوتې او دا د هجران لمبو وخلي د ملنګ تصویر دی ویجاړ ویښته سیرې ګریوان او سوځېدلې ګوتې او سترګې په ما پټې دي خلک مې بدنام کړاسې ځان له میخي دي په خپله مرۍ خپلې ګوتې څنګه یې کټ له اوږه ورکړمه بلال فردوسه چې مې قدم اخیستو ما به یې نیولې ګوتې ډېر زیاته فردوس صاحب ډېر انتهایي ښایسته غزل او په کار و چې مونږ ټوله شپه ستاسو نه شعرونه اورېدلی وی